زمان در تلویزیون قدر منو لیدون کو اوریدون کو سلامونه نیکیلی احترامات میومنی بده هلا چی را کروغ بایسته یا اوداس حج جامعی بمتنوی داده بیا همز زفر خان میاخیل در شهر چه میگرزارا یعنی پخار کسی تیری لخبروانی سر را غلیم در غزنی ولایت در پاسپورت و ریاست چی در پنشم بی پوراز همدار اوند یعنی شروع سو اونن در شم بی اوراز در نو زموش هوادوال زیادتر را غلی دی همدلت در پاسپورت و ریاست او غواړي چې زیاتره دوستان پاسپورتونه نیو پاسپورتونه واخلي زیاتره غواړي چې هغه تمدید کړي د پاسپورتو د ریاست لخوا چې کوم موږ معلومات ترلاسه کړي دي هغه په دې ډول دي چې د شنبې په ورځ د اندړ ولسوالۍ زنه خان ولسوالۍ او رشیدان ولسوالۍ اوسیدونکي کولی سي چې راسي او خپلې عرایض وړاندې کړي او د یکشنبې په ورځ د جاغوري او اجرستان او ګیلان ولسوالۍ او د دوشنبې په ورځ مخور خوګیاني جغتو او د قرهباغ ولسوالۍ او د سیشن به پوره دیا کول سوالی او ناور او غز ول سوالی او سیدن کولای سي چې راسي او خپل ارایز پیش کی او د پنځم به پوره د غزنی مرکز او خوجمری ول سوالی او ته نوبت ورکړل شوی ده او هغه عاجل مریضان چې د نور ولایتو او یا هم د غزنی دي هغه هر وخت کولای سي چې خپل ارایز د پاسپورت ریاست ته وسپاري قدر منو لیدونکو ورزو له نورو دوستانو سره هم خبرې اترې لرو بیا د پاسپورتو د رئیس خبرې به هم واورو هغه کوم مسؤول چې د هغو خبرې به هم واورو همدا خبرونه تر پایه سره بدرګه کړئ او له موږ سره واوسئ قدر منو لدین کو د تلایو ګراندو سره ولاړ غوړ له غ سره خبرې اترې ولا نو سلام خوب است زنده وشت شکر سلام علیکم تشکر اسم تو نه بگو اقبال علی هستم از ولایت غزنی ولسوال جاغوری خب اینجا برای چی آمدین اینجا به خاطر پاسپورت آمدین ها کدام روز برای ولسوال جاغوری تین برای روز یک شنبه امروز خوشنبه است امروز خوشنبه است به خاطر از ما اینجا آمدیم پس پازم خیلی اینجا کب زدیم گفته اگر یا تقریبا ساعتی اگر دو خلاص شد از شما رو بخاطر که اشتکا قدیتان است بخاطر از این گفته وقتا منتظر باشین اگر چی شد از شما رو کارایتان انجام میده چقدر خورزند استی که بعد از چند ماه توزیع پاسپورت شروع شده والله فهمیده خو ایش هم خو برسرات مثلا قبل از این فهمیده والله که فهمیده ما تقریبا اگر 22 روز در صف پاسپورت در کابل رفتیم پاسپورت در گرفتن نتانستیم ولی حال بعد فعلا که آمدیم در اینجا خیلی خوشحال هستیم بخاطر از اینکه خود ما هم فهمیده یک طرف روان هستیم خود اشتکای خود تقریبا نگان 3 ماه 3 و نیم ماه منتظر بودیم یعنی شما میگین که ما 20 روز در کابل منتظر میماندیم امیال احساس خوشحالی میکنی که امی روان توزیع در ولایت غزنی شروع شد بیخی زیاد فهمیده امیال خود ما از کابل آمدیم در اینجا بخاطر از اینکه فهمیده خیلی یعنی با امیتی گزی امی صف از مثلا 3 ولسوالی را یک روز کرده دیگه شلوغیم نیست دیگه خیلی خوب شده ایه. خواه تشکر زنده باشه زنده باشه تشکر بیاد قدر منو لدون که در گران دوست خبری ما هم واردی او در پاسپورت و ریاست شپک زر پینزوس افغانه در پاسپورت لپاره او در ماشومانو لپاره دری زر اتس افغانه در یو پاسپورت آقا نرخ تاین کرده در نور دوستانو سر هم خبری اتری لرو لموش سر پاد کرد سلام علیکم سلام علیکم رو جوړی خیر مریض نه شته تشریف شکر نوم را تواخلی نوم محمد یاسین ده یاسین جان ده کوم ځای د زنه خان دی ول سوالیم د حسن کلا دی کلی نن خو ستاسو نوبت هم د شنبې ورځ ده د پاسپورتو په شروع کې دو سر څور خوشاله ډیر خوشاله ولا کوم درې میاشتې انتظار مو کله د مې پاسپورتو نه خلاصوي دي خبر سورې صاحب ټلیفون مو کله ډیر خوشاله ان تاسو غواړئ کوم وخت سفر ولرئ سعودي عرب ته سفر لرم مخکې هم تللی هو مخکې درویس کارم تیر کړی ډیر وخت نه تاسو پاسپورت غواړئ تمدید کړئ که نه نه وایو تجدید یې کو تجدید کوي هو تجدید تر دې مخکې کابل ته هم تللی وای هو مخکې ولاړو خو هغه دغه نتیجه یې ورنکړه نتیجه یې ورنکړه بیرو بعد ویل سه هر وخت شروع سم غواړم درکو نو بیا بیا ما ته ټلیفون وکړل سه پاسپورتونه شروع سوي راس کار دې اوس تر کوم ځای رسولی ده کار مې اوس راغلی نن شروع سوي دغه پاسپورتونه ښه یعنی نن دې عریضه کړې ده عریضه مې کړې ده کافي مې اخیستي عکسونه مې اخیستي راغلی یم ښه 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 ډېره مننه خوشاله تاسو نوم یو جهان مننه ست دا کار شروع سو خیر باندې راغلی ښه قدر منو لدون کو دلته نور دوستان هم په صف کې ولاړ دي د پاسپورتو ریاست
هغه نوبت ته دی منتظر دی او دوی هم غواړي چې پاسپورتونه ترلاسه کړي او هغه کوم روان سي ده خو هغه لاره مخته لاړ شي. دلته یو بل ګران دوست هم ولاړ دی، هغه سره هم خبرې کوو. ستړی مسې ورور، په خیر نوم دې را ته واخله. نصیب الله جانه، د کوم ځای؟ د غزنی ولایت اندړ ولسوالۍ. اندړ د کوم ځای؟ د بند سر دی. دلته څه لپاره راغلی؟ وسته خو دا پاسپورټ کې ټیم ختم دی، راځو سې نوی پاسپورټ. نوی پاسپورټ مخکې دې هم پاسپورټ درلود؟ و لرل. کوم هیواد ته دې سفر کړی؟ دوبۍ ته، امارات. اوس پاسپورټ کې څومره وخت پاتې ده؟ اوس یوه میاشت پاتې ده، خو وسته درې میاشتې ټیم کمې کلاینس. ښه ښه، ډېر ښه. نو داسې معلومات تا ترلاسه کړي چې په څومره وخت کې تا ته پاسپورټ درکوي؟ یاره نشته، تر اوسه نن اوله ورځ ده چې راغلی یو، نو ګورو څه کوي. څومره خوشحاله یې چې د پاسپورټو ریاست یعنی فعالیت شروع کړو؟ ډېر خوشحاله، یعنې موږ به کابل ته تللو، ډېر درې ورځې څلور ورځې به همالته تېرولې، خو نوی کېدو به نه. نن څو ځلې کابل ته لاړې؟ یو وارې تللی وم، خو درې ورځې کړې وې، بېرته راغلو. نوبت در ونه رسېد؟ نه رسېد. په څه علت؟ خلک ډېر و، رش کش ډېر و. یعنی اوس دلته ګڼه ګوڼه کمه ده که زیاته ده؟ نه، دلته خو د کابل په نسبت ډېره کمه ده. څومره خوشحاله یې چې د هرې ولسوالۍ لپاره یې تقسیم اوقات منظم کړی ده او د هرې ولسوالۍ وګړي راځي دلته خپل پاسپورټونه ترلاسه کوي؟ یعنی په دې کې ډېر خوشحاله. موږ هېواد څه نه په مخ کېږم، خوشحاله کېږو ځکه موږ بهر سفر کوو، موږ خپل وطن وینو، موږ ډېر خفه کېږو. داسې څه نه په مخ ځي، موږ خوشحاله کېږو. څومره وخت یې مسافري کړې؟ پنځه کاله مې کړې. اوس څه تصمیم لرې څومره وخت لاړ شم؟ ولاړه در خو بلې کم او کال دوه به تېروو. نو اوس خو ویزې هم پنځه کاله نسبي وای د دوبۍ؟ نو پروا نه کوي، خو را تګ ستا په کې. ډېره مننه، ژوندی اوسې. خوشحاله. قدرمنو لیدونکو، د ګران دوست خبرې مو هم واورېدې. د بندي سردې له سیمې نه راغلی و، د اندړو د ولسوالۍ. دلته یو بل کاکا هم ولاړ دی، له هغه سره هم خبرې کوو. کاکا خوب استې؟ شکر الحمدلله، صحت شما خوب است؟ تشکر. کاکا جان، از کجا تشریف آوردی؟ از مالستان تشریف آوردم. برای چی آمدی اینجا؟ اینجا میخوایم یک پاسپورت بگیرم. یک نفر ما در ایران و سر ساختمان پریده. خب کمی طرفی کاکا جان، طرفی. خب همه جریان قصه که بریم؟ همه عریضه ضروری داریم، چیز پاسپورت ضروری داریم که باید بگیریم که امو بچه برادر ما سر ساختمان افتاده، میخوایم برم اونجا دعوا کنیم به ملت ایران. او فعلا خوب از جور از زخمی از کدام حالت است؟ نه، او مرده، شهید شده. امو مرده شهورده اینجا؟ نه، امو مرده شهورده اینجا. خب حالا میخوایم اونجا پروندهش پیش ببریم. حالا میخوایم که اینجا دولت ما را پاسپورت بده، برم در ایران و پروندهش هم اونجا. خب کاکا جان، چی که خورسند استی که امی روند توزیع پاسپورت ها شروع شده؟ پای پارسی و از پا پشتو نپریزم. خب فارسی در تای منصور، چی که خوشحال استی که امی روند توزیع پاسپورت شروع شده؟ بسیار خوشحال هستیم، کار ما خیلی بند بود، ما نمیتونستیم به پاسپورت برم در داخل ایران. قبل از اینکه در اینجا در غزنی روند توزیع پاسپورت ها شروع شد، آیا کابل هم رفتین؟ نه، کابل نرفتیم. اطلاع داشتیم کابل، مرکز کابل پاسپورت نمیده برای فعلا. خب تشکر، زنده باش کاکا. سلامت باشی، تشکر از شما. تشکر. شه قدرمنو لیدونکو، دوستان ډیر په لاین کې ولاړ دي، له هغو سره به هم خبرې وکړو. له موږ سره پاتې شئ، همدا خبرونه تر اخره راسره بدرګه کړئ. د ټلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، د غزنی ولایت د پاسپورټو ریاست ته راغلی یو او غواړو د دوستانو ستونزې او مشکلات اورو چې د څه ستونزې لري او څه خبرې. ځکه چې د پنجشنبې په ورځ د غزنی په ولایت کې د پاسپورټو روان شروع شو او تر اوسه هم جریان لري. نو دلته له بعضو دوستانو سره خبرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ښایست جوړ یاست. مننه. نوم راته وکړئ. نوم یې عبدالاحد ده. حاجی عبدالاحد، چې د کوم ولایت، د کوم ولسوالۍ؟ ولایت غزنی ده. زه خپله د اندړو د ولسوالۍ یم. د اندړو د کوم؟ نن دغه پروسه د پاسپورټو شروع شوې ده، نو الحمدلله دا خلک به لږ داسې سهولت ورته پیدا شي او دا خلک به ولاړ شي او انشاءالله شي. حاجي صاحب، د پاسپورټو د روان په توضیح کولو څومره خوشحاله یې؟ تاسو څه احساس کوئ؟ دا اوس
کړومبای اوس اوس چې تاسو د سیده وزه سره د بدل اس وخمه خابه یو څه زحمات جوړ سوی یو څه به ز د رش جوړ سوی خمه خابه څوک ازیت سوی خو هغه کومه لار شي دا ان شاء الله شغه باج خلکو شراوړي دی یا مثلا نوې کړی دی هغه په خطر کې سره نوې کړی دی نو کومې ځات پیسې چا جنه اخیستي نه نن تاسو ټول خوشاله استباد ل درې او میاسته دوه میاسته دا الحمدلله خدای ډیر خوشاله یو سی دی خو موږ خپل پاسپورت او خپل لین کې او ځکه چې زه ای چاوله د نورو دولتو کې پلان کې درې ده نن الحمدلله خپل لین خپل وطن کې پلان کې ولاړ یم کوم مملکت ته تاسو غواړئ چې لاړ شئ ما دا غوځوي چې دوبۍ اماراتو ته او یعنی مخکې هم تللی و نه دغه مې اول وار ډیر مننه شته خدای دې خوشاله لر خیر شي تاسو هم مننه خدای معرفي کوي زم د غزنی د ولایت خوګانو دی ولسوالی نن ورځ راغلم سب کې پاسپورت ولاړم چې پاسپورت واخلم نن د شمې ورځ د ستاسو د ولسوالی نوبتن موږ د ولسوالی نوبت نه دی نازم مکتوب لرم د سیاحت امیچ ها یعنی مریضی هو مریضی مریض لرم مریض کور کې راته پروت غواړم چې پاسپورت واخلم لارم ایران یا یین ته یا پاکستان ته څومره وخت کې چې تاسو انتظار وایست ما انتظار ډیر استلې د درې څلور ور کابل ته ولاړم او دا مين دلته مې دوه مبراز د یار پنځشنبه په ورځ راولم په غوړز کار ته تل سو بیا ویل وای د شنبه په ورځ راځم نو نن بیا راغلم چې څنګه کې مکتوب تلاس کړی مکتوب مو یعنی لاسیت یا مخسته د نو د مکتوب بیا رکم ووینو تاسو به وینم تم دا دلته مولوی محمد انیب مصباح د غزنی ولایت د امیر وختار رئیس د غله خاطه صدر سوي د غله خو مخ تر کړه سوي د غټه پکړه د ټپه د امزاد یعنی تاسو د ناروغ تداوی دلته افغانستان کې کی کنه کی نه دلته رئیس شپخانی راتول بیا ډاکټر ته ورولې ګلو وای نه کی دلته بلډ سي ایم ته پاکستان ته تاسو یې غلط وای د ډیر مننه سوندای بس مننه خیر کور خدقدر منو لدونکو دوستان ستونزې ډیر لري هم دې ګران دوست ناروغ درلو د سیاحت عامه لپاره مکتوب هم لاس کې وو نو هم دې لاین کې ولاړ د غواړي چې پاسپورت واخلي ته او بل ورور هم ولاړ دغه سره هم غواړو خبر وکړو سلام علیکم وعلیکم السلام سلام اسمه ګر خیر هي جوړه نو مراته واخلي ایمانو ګل محمد ده ګل محمد جان د کوم ځای اوسیدم کې دا اندرو دی ولسوالي اوسیدم کې دلته د سل لپاره راغله دا پاسپورت جوړولو لپاره راغله که مخ کې دې هم پاسپورت درلود کا واړې نه وای واخلې نه وای واخلم غواړم چې نه وای پاسپورت دې پاسپورت نه درته هیڅ وکړل تقریبا د 1992 کال به دا ډېر وخت ته هیڅ اقدامونه کې پاسپورت پاسپورت خو اخیست مو مسافر ولو بس اسمن کوم ملکی پاکستان کوم وزیر کار نو یعنی پاسپورت باندې اصل دې غمت ده اوس غواړم کوم ملک لرس اوس غواړم دوبۍ ته ولاړم ان شاء الله الرحمن ولې په خطر وزیر لپاره کار لپاره افغانستان کار روزګار زندگی نست افغانان در بدر خلک دي په دا 23 کال عمر سي ده دغه دي کوم کارو کې راکې دا مې نیمه تعلیم کړل ده نیمه مې بس روپۍ نه وای پیسې نه وای وزه خراب او بس تعلیم پیسې څومره تعلیم دي تقریبا نه مې سم په مکتب وای نو مکتب دی ولې نو پیسې نه وای کور مور پلار زندگی ورته افغانانو ډوډۍ نه وای روپۍ نه وای کدا مسافر تلار سي او ځوان زندگی دي جوړ کي غواړي تحصیل ته دي دمر وو ول نه ز وزه مې خاص او مور پلا ريال بچان روزي روړي ولري کوله سم په خپل تعلیم سره تورس خه ډیر مننه ځوان دی شکر خه قدر مون لدونکو اخیرا نه دوست دلته ولر لغه سره خبرې کو بیا ورته د پاسپورت تو د رئیس خبرې اورو سلام علیکم سلام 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 جوړ نوم دراته نوم محمد الله جندلو جوړ سوالي ده جندلو د کوم ځای اس د خدو خیل دلته د څه لپاره راغلی اس پاسپورت لپاره غواړم چې لازم ایران یعنی داستا پاسپورت چې د پلاس کې د دې وخت خلاصوي د دې وخت خلاصو د غواړم سم بس بل وخت لم ولای تمدید کوم او لازم ایران څو وخت پاته د دې کې کوي وخت خلاص میخي وخت خلاص دي ته څو وری وړاندې تللی کچاکی اول ډول وکړلی یو خو یو وری په پاسپورت هم کړی کچاکی لارې کې دی او قانوني لارې یا قانوني لارې کې دی قانون خو نه قانون خو دا قانون به در رسول مړ سو قانوني خو دی رخي دی دا ویزه سي دی ولاګه ول د ایران سور مصرف تر باندې ادمه مجله دا به ولاګه ول یعنی مخ خپل موایو لارم تیار کی لکندار لای دوه وروندان جلال آباد مې ویزه ولاګه ول
بیا دا کارانتین سو کرونا اس په چیز بسره پات سول دروسته پوری نوز می جویزه وخم ختم اوس ته تمدید کا ویزه تمدیدیږي اوس اوس غواړم پاسپورت وخم ختم د پاسپورت بل وخت یعنی غواړی قانوني لاس او قانوني لاس یعنی کاوری قانوني لاس شاو دا ویزه وخت پرسی غواړی به تر افغانستان ته پاسپورت خراب نه غواړم به تر افغانستان یعنی پاسپورت ډیر مهم ده پاسپورت ډیر مهم ده پاسپورت کوم څه سره حد زور ازم هغه دوستان چې همدلته پاسپورت واخلي او شپې ورځې په صف کې تیرې کې او مشکلات سره سره کله چې پاسپورت واخلي او ایران ته لاړ چې پاسپورتونه غورځار کې او ته څه پیغام لري هغه خو بس لیدلې مې دي څه غورځولې دي هغه وایم ته نه سره پیږي لکه چې زور ازم نه راته سره پیږي خوځي به ام باز زای بنای کار زای غوت سرپیږي ان شاء الله نسته ډیر مننه زنده یو په خیر ورس قدر منو لدونکو تګران دوست خبر مو هم اوریدل او له غو سر مو هم خبر اتر ولرل ارزو د پاسپورتو لرئیس سره هم خبرې کوو او چې حقوق څه نظر لري او هغه د دې تقسیم اوقات به هم اورو قدرمن لیدونکو د غزنی ولایت د پاسپورتو ریاست ترغلو یو غواړو د غزنی د پاسپورتو لرئیس سره خبرې اترې ولرو په لومړي سر کې به تاسو ته ځان درو چن سلام علیکم و علیکم السلام ستړي مشه کړه اوس مننه نوم راته مې سید حامد ده لکه څنګه چې د غزنی ولایت ټول خلک په جریان کې چې د پنځمې پرز د پاسپورتو ریاست اعلان وکړ چې د پاسپورتو روان شروع شو تاسو د غزنی ولایت خلکو ته څوره اطمینان ورکولای شئ چې د روان به سره کم دوام پیدا بسم الله الرحمن الرحیم اول خو هر څه اولتر اولا تاسو ته تشکر خلاص وایم زما د غزنی ولایت اول له ولس نه دغه غوښتنه ده چې کوم تقسیم اوقات چې موږ جوړ کړی په هغه باندې عمل وکړي او مطابق د هغو مراجعه وکړي او نه واسطه وکړي نه د بلې هسې بعضې خلک دي موږ ته راځي د ستامې د مکتوب نه استفاده کوي د هغو خلکو ته وایم چې لطفا د دغو کارانه لاس واخلی او دغه کارونه چې سل مکتوبونه هم راوړي چې هر څو مکتوبونه راوړي زه نه اجرا کوم آ خلک چې واقعیت مریضان وي موږ غوته پاسپورت جوړو نور خلک په تقسیم اوقات کې تنظیم شوي دي او د دې حق ان شاء الله موږ نه خلل کېږي موږ کوشش کوو چې اوس رسمیاتو نه غیر رسمیاتو کې کار وکړو چې خلکو مشکل حل شي پیران بیروبار ګڼه ګوڼه زیاته ده د خلکو نو زموږ خپله تشکیلاتي مشکل هم ده چې دې نه مو هیله ده چې یو خو واسطې ونه کړي او بل خپل نوبت مراد کړي ان شاء الله موږ خپل وخت سره دې کارونه ټول په یو وخت خلاصولی شو او بل خبر د مراجعینو د غزنی نه مې دغه ده چې په هیچ چا پسې ونه ګرځي بعضې خلک د کمیشن کار په نامه دي یا د ما د نامونه استفاده کوي یا د زما د کارمندانو د نامونه استفاده کوي خلکو نه پیسې اخلي موږ د هیچ چا نه کوم تقاضا نه لرو پلنم هم تقریبا شپږ میاشتې کېږي چې درې میاشتې مې پخوا زاړه حکومت کې ماش نه ده اخیسته او دوی درې میاشتې به دغه کېږي چې ماش هم نه ده اخیسته او راځوی خلکو خدمت په خاطر باندې موږ هم دغه هورو ده چې خلکو ته خدمت وکړو ماش موږ ته انشاءالله مطرح هم نه ده خیر خدای مهربانه دغه سیستم به جوړ شي او خلکو نه هم تقاضا به هم په آخر کې دغه ده چې په خپل نوبت سره راشي او خپل نوبت انشاءالله دی ته موږ رسیدګي کوی شو که مثلا خلک د ولسوالۍ نه راشي دلته موږ کوشش کوو چې په غیر رسمي وخت کې ورته کار وکړو نو ډېر زه دا به دی د موږ سره ډېره غټه همکاري وشي دی رئیس یو پاسپورت په څومره وخت کې اماده کیږي داسې دا مخکې خو زموږ پاسپورټونه د مخکې د پوستي طریقې اجرا کېدل زموږ پروسه دلته غزنی کې بایومیتریک سیستم ده نور چاپ و نور اسنادونه په پاسپورت کې تای مراحل ریاست کې عمومي ریاست کې تای مراحل کېږي او پروسه نوې ده ګڼه ګوڼه زیاته ده په اساس د ریاستي پاسپورت چې کوم معلومات موږ ته راکړي فعلا په لسو ولایتو کې اوس شروع شوي او ولایتو کې مخکې شروع شوي کوم تای مراحل پروسس یې د څو ورځې کې تکمیلېږي تای مراحل چې دی په خپل وخت راشي یا د هرې ولسوالۍ خلک په یوه ورځ کې چې دی راشي پیسې د بانک ته ویل که موږ ته راشي موږ خپله بایومیتریک پروسه ورته خلاصوو لکه څنګه چې موږ مخکې یادواري وکړه د باندې هغه کوم چې تاسې اطلاعیه ورکړې وه شپږ زره پنځوس افغانۍ د یو پاسپورت نرخ ده یعنې شپږ زره پنځوس افغانۍ که دی بانک کې تحویل کړي
دیتا به پویوه میست که لشل شپی که در پاسپورت ورسیش اما مخ که در تویه چه مو کار پاساس در گرنگون در خلق دیره در پیلن در پروسا بیا نوی شروع شویده در جان سر مخامخ و در پروسا انشالله چه در معلومات مو در مرکز سر شریک کن انشالله چه بیرزر به خلق تا اجرات باشی و خلق و پاسپورت رو پل وقت مانی راش دیره منه نرسیست دیره منه نرسیست زمون نن خبرونه چې ستاسو حضور ته مو وړاندې کړه تر بلې خبرونه چې بیا هم ظفر خان میخیل ستاسو حضور ته درېږم تر کومه کلوې لا یزال رقص پارم خېشه به د الله پامن.